بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين واصلي واسلم على اشرف الانبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى اله واصحابه اجمعين، اما بعد من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا محترمو يقينا شید سحابه او سیرت انسان ګوري لسړی حیران شي چې دا څنګه خلق تیر شوی دی سړی به وایي چې که دې شي دا د دې بشر جز نه وو ځکه چې دا سې سراط دې چې د انسان عقل ورته حیرانېږي دا صحابهونه یو مشهور صحابي شهاغته عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما ویل کیږي دا غفاره بارکه وځ یو څو مختصری خبر وکم عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما دادا دا مشهور خليفة أو دا إسلام دا دويم خليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه زيو أو دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا بيبي حفصة بنت عمر دا أغي خبل سكا ورورو عبد الله ابن عمر رضي الله تعالى عنه تكل رسول الله صلى الله عليه وسلم وفات شنو داغ عمر دويش كالو خو بیا د رسول الله صلی الله علیه و سلم د وفات نو رس ته غش پته کاله نور تیر کړی دی چې د شپته کاله په عجيبه عبرتونو په عجيبه علمونو په عجيبه عبادتونو باندې دکته ک یو څوک غواړي چې په زهدت کې د ځان د پاره یو مثال پیدا کینو د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه سیرت و ګوري ک یو څوک غواړي چې د فتنو سڅنګ ځان وساته خاص کر په دې زمانہ کې چې دغه قتال او د جنگونو نو قسمه قسم فتنه ډېر زیات دي د دې فتنو صدان ساتل غواړي نو د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه سیرت وو ګوري کایو څوک غواړي چې علم څنګه حاصل کړي او بیا فتوا څنګه ورکړي د فتوي طریقې ځکه نو د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه سیرت وو ګوري په دې هر مجال کې سبحان الله هغه یو غرو یو عالمو یو بحر وو عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ فعبادت کې ډیر زیات مشهور ده دی و جن هاغه فرمایي وایي یو وخت ځوان وو د میلانو کړه په مسجد نبوی کې به او سیدلم و د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې عادت دا او خلک به کله د سار مونږ به وکړو رسول الله صلی الله علیه وسلم بکینه ست خلک براله او چاچ به خوب لدلونه هغه به بیانو ونجمع فسلكم داوه چې کاشک زه خوب وینم او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیان کوم و یو وخت ما خوب ولید چې قیامت او یو د ملایکو زیاده روان کړې ما ته جهنم طرف ته جهنم ته چې کل زور ورسېدم نو د جهنم شکل چې وو دا یو کوی یا د یو څا په شکل باندې او ډیر بدمنزه وو او په دې جهنم کې ما داسې خلک ولیدل چې اغه ما پیجندل نو وایزر ډیر زیات ویره دلم او وایم ول چې اعوذ بالله اعوذ بالله اعوذ بالله زاد الله نه پناه غوالم د جهنم نه الله نه پناه غوالم د جهنم نه وایي ملائک ملک را له راټوي ویل چې تم یریګه وای بیا زه را یخ شم کله چې را یخ شم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خوب بیان ک یا په یو روایت کې راځي چې حفصه زينہ ته ابن عمر زين هو دا خوب بيان كو أغير رسول الله صلى الله, صل الله عليه وسلم تقول كذا دي خوب سمعنا هذا نو رسول الله صلى الله عليه وسلم ورتبوا فرمايل كي إن عبد الله رجل صالح يقينا ابن عمر كذا دا نيك ده خو كثير كاش كذا قيام الليل كوالا يا بيو رواية كذا جد كان يقوم الليل فتركه دب قيام الليل كول دشبيته جد بيكول خو بيع بريخ خوسته نو عبد الله بن عمر زنه فرمایي چې زما د پلاقه سمې چې د دې حدیث نو ريست ما هیڅ کلق یا مولل نه دی پریخه نه په سفر کې نه په حاضر کې نه د مرستیا په حالات کې نه د صحت په حالات کې بلکې داغه په عبادت کې دال راځي چې نافع د هغه مشهور یو خادم او د هغه شاګردمو ډېر احادیث داغنه را نقل کړي دي هغه وایي چې په یوش په کې و پنځه زل څلور زل د عبد الله بن عمر زنه را پاسېدو منځبه کوو بیا بسم الله د زلب ودوشو بیا برا پاسه بیا ودوشو بیا برا پاسه ډیر زیات عبادت وکم دویم هغه صفات چې په عبد الله بن عمر زنهو کې موجودو هغه اتباع السنه ډیر زیات کوشش وکړو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو اتباع وکړي د دیو جن عائشه رزه نه فرمایي چې ما رایت احدن الزم الامر من, من ابنه عمر ما هیڅوک په دې وسنې زمانہ کې داس نه دل دلې چې هغه ډیر د سنت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا طریقې سره ملازمه د عبد الله بن عمرنه علوا او سعید بن مسیب رحمه الله فرمایي او کچیر ته ما د یو عالم یا د یو کس په بارکه دا فتوا ور کوله چې دا د جنت ولاو نه دینو ما به ویلې و چې دا ابن عمر دی او غدا وجهی أغب ډیر زیات د سنتو اتباع کول حتی چې داغه په سیرت کې راځي چې هغه به کله حج ته تاته نو په هغه ځای کې به شپه کول په کوم ځای کې بر رسول الله صلی الله علیه وسلم شپه کړو او په هغه ځای کې به به د بی د بی دی معفي قزا حاجت کوو په کوم ځای کې بر رسول الله صلی الله علیه وسلم قزا حاجت ته تلو بلکې دا به سرات کې دا لا راځي چې هغه به د خپل سورلې د کم خر بو یا چې به آس او یوخ بو چې هغه ور باندې ناس نو دا به داس داس په دې لار کې بوله ول د دې د وجنه چې د دې سورلی د خپل هغه ځای باندې ولګي په کم ځای کې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سورلی په لګي دلې وو الته یي خيوه او رسول الله صلی الله علیه وسلم په بارکی به همیش چې به د اغنوم یاد شو نو ابن عمر رضی الله تعالی عنه ته بجلا ورسله او د اغد نوم سربې خامهخه دردوې ابن عمر رضی الله تعالی عنه کیو داسفتهم چ هغه ډیر زاهد انسان وو د دنیا سره هیڅ رغبت نه وو د دیوجنہ څو ځل هغه ته د خلافت پېشکشه وو چې ترشه خليفه شه خو ابن عمر رضی الله تعالی عنه با هغه رد کول زه خلافت نه غواړم او دا د دیوجنہ چې هغه ډیر زاهد وو وای یو وخت هغه یو غلام او د عبد الله ابن عادی په نوم باندې عراق ته تله واپس چرالې ابن عمر زنه توول چې یا سید ای زما سردار ما, ما تا ته یو هدیا یو تحفره وريده نو غول څه شې ده ول یو شې متره وروله چې جوارش ورته ویل کی نو غرتل جوارش به څه ده دی غلام ورته لجوارش دا داس یو شې ده چې انسان وخرین دغه هازمه قوی کای یعنی ډوډۍ سره وخر هغه هضم کای نو ابن عمر جن هو ورته و فرمایل چې زما دی په الله قسم زما څلوې خاله کیږي جز په ډوډۍ مول شوه نه ما نو زه به دا چې د وایته څنګه ضرورت پیدا کوم چې په هغه باندې زه ازمرا ولما د ابن عمر رضی الله تعالی عنه دا هم نقل دي چې هغه ته به کله یو خلیفہ فیصیر اولی غلی نو هغه به د وارثه د الله جل جلاله پلارکه ور کوله صدقه کوله او ځان ته به نساتله د ابن عمر زنه په صفاتو کې یو دا صفته هم ده چې هغه ډیر زیات سخیو د دې وجنه سحابه کرام فرماي او دا شاګردان فرماي چې کله به ابن عمر زينو یو شیخ خوخ شخپل په مال کینو د ورثه بیا غصه صدقه کو او په دې آیات به عمل کو چې لن تنان البره حتى تنفق مما تحبون تاسو تر هغه پورې نیکۍ ته نشه رسیدلې تر څو چې تاسو هغه مال د الله په لار کې خرج نه کې کم سره تاسو ډیر زیات محبت وي ابن عمر رضی الله عنه یو وینزا هغه ډیر زیاته زته ګران او ډیر زیاته خیسته مو ویا وخ ابن عمر زين هو دی وینځه توکتل نو خوندې ورکو نو دا وارث ویل چې دا وینځه د الله جل جله په لار کې آزاد ده دا رنگي وخ هغه په سورلی باندې روانو په یوخه باندې نو دا وخ ډیره تيز روانو دلې خوند ورکو نو دا وارث خپل غلام ته ویل د دې رحکته شو ورته ویل چې دا وخ د الله جل جله په لار کې خیرات شو د ابن عمر رضی الله عنه د سخا په بارک چې انسان د لصوص وګوري ډیر زیات لصوص ساتي انسان حیران شي چې هغه څنګه سخی انسانو د سخا سره سره ابن عمر زنهو کې وبال صفته هم هغه دا چې هغه د دې سره سره چې ډیر غټ عالم او په صحابه و کې د ابو هر ابو هريره رضی الله تعالی عنه سخا ورستا چې دا په اسلام کې اول نمبر صحابي دي چې ډیر احاديث ریوایت کړی دی په دویم نمبر کې ابن عمر زين هو راضي چې هغه تقریبا 2600 او ډیر حدیث نقل را نقل کړی دی خود دومره علم سرا سرا چې ټول صحابه وبدغه د علم گواهی ورکول چې دا غټ عالم دی په فتوا کې ډیر زیات محتاطو نافع واي وي وخت د حج په موسم کې عبد الله ابن عباس او عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما په دواله د فتوی د پاره کې نسل خلق په فتوی تراتله و ځي ورز ابن عباس نه هته ورتلم بل ورز به د ابن عمر زينهم مجلس ته ورتلم کله چې به د ابن عمر زينهم مجلس ته ورغلم نو څمره ته پوښنه چې به کېدل نو ډیر ډیرو کې به ابن عمر زينهم و فرمایل چې لا ادري زنه پوېګم ورشه د بل چانه ته پوښو په ډیر سوالونو کې به داول چې زنه پوېګم او په ډیر کوم کې به جواب ورکو بلکې یو وخت یو سړی رااله او ابن عمر زين هو ته نه یو ته پوسو کانو ابن عمر زين هو خپل سر خکتا نو دخل ګدا فکر شو لکه چې دا سوال وا نو رید نو هغه سړی بیا وویل چې اے عبد الله ما ستانه سوال وک اتسمعونی تا صدا از ما خبره اورې نو وای چې ابن عمر زين هو سر را پورته او ورته ویل چې هو ستا خبره می واوریدل خو تاسو انکم ترون اننا لا نسالو بما تسالوننا بهستا سو دا فکر د تاس کوم سوالونه کوي نو د دې ته پوس به الله جل جله زمونږ نه کوي بلکې الله زمونږ نه دا ته پوس کوي چې تاسنګ فتوا ورکړو څنګه فتوا دي ور نه کړنو د دې وجنه اغول ته صبر وکړي زستا په دې سوال کې سوچ وکم او د سوچ نو رسته بیا تا ته جواب درکم او د هغه نه هم دا هم نقل دي چې هغه ته به کله یو څوک راغ او ورته وویل چې دا پلانکې مسله څنګه دا نو ورته وویل چې ورشه ابن عباس ته ورشه ابن مسعود ورشه پلانکی صحابی ورشه پلانکی صحابی دا نوول چې زه غټ عالیم يم او د هر شي جواب به زور کوم نه فتوکه ډیر زیات محتاطو اخری صفه چې د ابن عمر زنه هغه هغه بیانوم هغه داو چې هغه د فتنو په وخت کې ډیر زیات محتاطو دا مسلمانانو څومره جنگونه چې په وخت کې شوي د ډیر زیات عمر ودا اتیا نه زیات د اتیا کال نه زیات عمر یو د صحابه او نو ورسته چې د څومره فتنه راغلي جنگونه قتالونه راغلي دی دي په دې کې ابن عمر زنه هو بالکل شرکت نه لکړ بلکې نافع چې د خادم د هغه یو وخت ماورتو ویل چې کله یزید ابن معاويه چې کله خليفه شو نو په هغه باندې ډیر زیات تنقیدونه او ډیر زیات خلګو بویل چې دا مستحق نه دی دانه دانه نو ابن عمر زنه هو تخپل خادم ویل چې زما مولا تولې پشکاش نه ک خلق ته چتا خلیفہ کی او خلق په تابانی راضی کیږم و ما ورته ویل اغه نافع و چې ابن عمر زنه ماتو ویل چې غوول چې اویا کال ز خلیفہ نو دا ځما نه د خوخه چیزما په خلافت کې د یو مسلمان ونه تویشه بیا ابن عمر زنه ته خلق را ل او ورته ویل چې اے ابن عمره ته خپل دېم خليفه او تخ فلم د خلکو سردار ته ولی د خلافت نه غاړي نو هغه ورته و فرمایل چې زنه غاړم چې خليفه شم او زنه غاړم چې زما په وجدي د یو حیوان ویناله توې شپځمکه کی او زنه غاړم چې په دې ټوله زمکه کې په دې ټوله مسلمانانو کې دوه کس زما خلافو کې د دې دوه کسانو وینځه توې کم نو ډیر ځان د فتنو نه بچاو کړه د ابن عمر زنه هو د فتنو د بچاونا یو دا همو چې هغه په یو جنگی شرکت نه دی کړې یو کس یو ورتراله ورتويول چې دا پلانکي فرقا چې د باغیې ده د خلیفہ خلاف یې کړنو ته ولی په دې جنگی شرکت نه کوي هغه ورتول چې زده د آیات نه یریګم چې و م يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذاب عظيما دا دې آیات نه یریګم په دې آیات کې د مؤمن د قتل په باره کې دیر زیات وعدونه دي پنځه وعده دي چې هغه په جهنم کې هميشه به وي الله جل جله په اغوان لعنت او غضب دی او باندې او دغه لپاره سخت عذاب او غټ عذاب تیار کړی نو د دې آیات ته وژنه ز په جنگونو کې شرکت نکوم بلکې چا چې په جنگ جنگ کې شرکت کوو هغه ته بلا ویل شي د مکه وځکې کم جنگ کې د مسلمانانو په منځ کې وو اغه تبېول شرکت باندې پکې اگر که په د جهاد کې خو ډېر شرکت کوپ دي مسلمان او مسلمانانو باندې چې کوم خپل منځي جنگونه پاغې کې شرکت نکو نو الله رب العالمین دی وکه چې مونته د ابن عمر رضی الله تعالی عنه په نقش قدم باندې تک د تک توفيق راکې والله رب العالمین دی وکه چې مونږ د هغوی سره په جنت فردوس کې یو ځای کې هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین لرب العالمين دي شخص محترم لا جرور كي شيء دي عظيم صحابي هذا صحابي جاء ده هذا هو صحابي كرامه ده شريرة حديثي دي ومت تفريخي أبو هريرة رضي الله عنه ورثي الكسنجي شخص بيل نمبر كي عبد الله بن عمر رضي الله عنه جابر رضي الله عنه عبد الله بن عباس رضي الله عنه أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أنس رضي الله عنه أو آخره عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين دوې سره د ډیر علمنا فتوا کې بدوی ډېر سخ محتاطو لکه څنګه چې شیخ صاحب داغي ذکر وکړو د غشانت یعنی د صحابه کرامو ټول جن داسې د احتیاط احتیاطو انس رضی الله عنه د نبی صلی الله علیه وسلم لخوا دیم پاتې شوی دی او خپل نوکرو سره مکی ته لاړ بیر تر راغ او یو حدیث تیوان اوریدو ناغو ته ویل چې 14 زمون سفر د <متحدث> سبه معنا شان تخکاری ځکه د نور لاړو کوم مسله د <متحدث> مراته ورنکړه او د نبی علی اسلام حدیث ته مونتهونه ویله ناری اوته ویله کبیر نه و نسی نه مونږ زړه شوی مونږ هرڅه یېر دی ول حدیث عن رسول الله صلی الله علیه وسلم شدید د نبی صلی الله علیه وسلم نه د حدیث بیان دا لري سخت او ګران کار دی بلکې د انس نه چې بکلا د یو مسالې ته پوسو شو دغه بار کی راځي احمر روجحه واصفر مخ بیا داسې سور شو زیړ بشو او حرام بشو چې اوس سویمه نوپدې کوم غوا تاسو دا درس زمونږ ورونو چې ففتوا کړی محتاط اوسو او هر علم دغه بیان دی وشي لکه څنګه چې د ابو هرره له مشهور حدیث ته چې ما سره دوا لوخي د علم دی یوم دی خلکو ته ورکړې دا بل نه دغه وجه دا درس زمونږ ورونو چې کوم علم شریکی عام عام المنفعه علمي هغه بسړې وای

و سلام على عباده الذين اصطفى اما بعد ليرو محترم اوعت منذ مسلمان ورونو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ورونو ده الله رب العالمين برحمتو کې يو رحمت داده چې الله پاک چاته خغاون په نصیب کې د غونډي حقوق دا اسلام کې د اهم ترینو موضوعاتو یو موضوع, موضوع ده نبی صلی الله علیه و سلم فرمایي چې زمادي قسم په الله باندې چې مؤمن نشي جوړې دي دریزل نبی صلی الله و سلم دا قسم کوي چې زمادي قسم په الله مؤمن سړی مؤمن نشي جوړې دي صحابه کرام ته په څوک چې څوک یې رسول الله صلی الله علیه و سلم نو نبی صلی الله علیه و سلم بیان فرمایي شي ملا يمن جاره بوائقه هغه تو مسلمان او مؤمن نشي جوړي دي چې گاونډي دغه د مشکلاتو نه په امن نه وي هميشه گاونډي لنج ګوري هميشه گاونډي کنزي هميشه گاونډي تاس په کس پورې وي د گاونډي د حقوق ته نه درونو دغه د دا مال حفاظت هغه پتا باندې فرض ده دغه د دا عرز او د عزت حفاظت هغه پتا باندې فرض ده بلکې د ګناي کبیره نه یو دا دا چې وسره د خپل گاونډي د خزي سره زینه وکي دا ډیر عظیمه ګناه ده دا د لعنت سبب دی دا الله د غضب سبب دی د نورو د گاونډي حقوق چي دا مونږه تاسو په پامل نکو د ریل حاز ساتو حته چې الله رب العالمین په دې باغ خلې باندې پغوسي چوک چې د گاونډي حقوق پهمالي دا حقوق څه کوي دا حقوق نعمل کی نبي صلی الله علیه و سلم دومره د گاونډی په بارکه فرمایي دي چی حتی صحابه کرام وای چی نبی صلی الله علیه و سلم یو وخت کی هغه د نبی صلی الله علیه و سلم حدیث ته چی جبرئیل علیه السلام راغه او مازال یوصینی جبرئیل <سؤال> بالجار <سؤال> جبرئیل السلام همیشه ماته د گاونډی په بارکه خاص وصیت کاو کاو حتی ظننت انه سیورثه وتردی چی زماده یقین راغی چې اوس به له میراث هم ثابت ای دا نبی صلی الله علیه وسلم بیان فرماییده دی چې دوم را جبرائیل علیه السلام په دې مسلې لزور ورکو چې ما ویل چې اوس به له میراث هم ثابت ای نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله یو کس هغه ترکاری په خی نو هغه خپل گاونډین را یاد کی او دغه خوروا چې دا شوروا دادی لګوبو دې پکې سيتی کی خیر دکچاد دغه مخ په کینر سیږي خوغه اغه اونډي دی یاد کی واغی ترکاری ولېږي او چکل <سؤال> چادر ولېغلا نو تیم باید دیر په 3.5 نه پره خسینا قبول کئ دا به وسړ نه وای چې اسی پوښتنه مونتر علیګری دي اسی تش اډو کی مونتر علیګل یا سپیره خوروار ولېغلا نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمای چکل یو وسړ ترکاری په خی نو د اغه خوروا د زیادت کی ولی تعهد جیرانه او خپل گاونډین دی یاد کی گاونډي چې دی نو هغه دوه قسمه د ژوند ورونو یو گاونډي هغه چې خار استر پهلواني نو دا هغه تاباندي دوه حقونه دي یو د خپلولې اول د گاونډي توپ او چېر د خپلوان نه راغي دا یو حق دی هغه د گاونډي توپ به ک شرته د یو انسان دا وسکی کی ټول گاونډین ل څور کې خوڑې راخدہ خوڑې ورسینه کی او دا هغه مالي قدرت کمزورې نو بې دي چې سمره د دته د چا دروازې نږدې هغه د مخکي کې د غچانه چې چا هغه دروازې لکه جدای خپلوان د مخکي کې په هغه گاونډي چې هغه د خپل نهي او د دنه په سبب کې په قرابت کې په رحیم کې جدای نېتون درونو دا یو سولندي خبري د گاونډي په بارک ما وکړي الله رب العالمین دې څنګه تراسل عمل کول توفیق راکې والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته محترم علماو مشرانو مشایخو الله رب العالمین تابعین له د صحابه کرامو نرسته غټ منزله او مقام ور کړی زکه چې هغه د صحابه او علم موږ او تاسو ته نقل کړی او د هغه د جملینا یو عروه بن الزبير رحمه الله دې چې هغه ډیر یو خسرت لري خمه ناقب لري نو دې واره کې اک تاسو د مختصر بیان وکي موږ به ټول به مستفيد شو قرن او غره پیړی چې کوم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د ازما پیړی دا چې هغه صحابه کرام او أه ثم الذين يلونهم به ور پسې هغه دي چې په دیو پسې ور پسې وی تابعین دي او ثم الذين يلونهم به ور پسې په درې مدرجه کې تاب تابعین د هغه پیړی راځي په دغه کې یو عروه بن زبیر رضی الله تعالی عنه ده دا یو ډیر جلیل القدر تابعین دي بلكي ذهبوا وفقوا هونه دکم چ په مدینه کې غټ غټ یو پکې بن الزبير رحمه الله ده <applause> عرت بن الزبير رحمه الله زبير بن العوام رضي الله تعالى عنه ده زبير بن العوام رضي الله تعالى عنه هغه مشهور صحابي ده چې اول من استل سيفه في الاسلام اول نهغه صحابي ده چې خپله تري

په حرم شریف کې یو ځې شو نو هر یو کس خپل تمناوی لري چې اسما څخه تمنا دا بل وزما څخه تمنا دا عبد الله بن زبير رضی الله تعالی عنہ تمنا دا چې زه د حجاز مکه او مدینه د غوی والي شم هم درنګ عبد الملك بن مروان د خلافت هغه تمنا وکړه او مصعب بن زبير هغه د عائشه زنه د فقيه او د علم هم درنګ نور د کوم دغه وخت کوم فطانت او د غوی تمنا وکړه او اوروتو نذبیر رحمه الله ورته ویل چې ز په دغه یو کې هم نیم زد الله تعالی نه دا غوړم چې ما تعالی تعالی فقره کې علم راکي نه د مالو د دنیا او د ملک او د بچای په کیسه کې همغو چې الله رب العالمین هر یو تا خپل خپل کوم تمناش واغ ورته ورسوله نو دغه صحابي چې کوم دغه تابعی بلکې دا یو عالم فقیه شاعر ادیب دغه هر قسم د ادم صفات او غوور پکې الله رب العالمین را جمه کړیو هم د غرنګ زاهد او تقوادار هم سووا مقوام لله تعالی الله ثلاثه ډیر روزنیون کې هم درنګ ډیر په منځونه کې ودریدون کې حتی تر دې چې دا غبره کې راځی چې هر ورځ بی د قران کریم څلورمه برخه ورستله په یو بل روایت کې راځی چې نه د دورځ نه بی د قران د مخنه یو ربع تلاوت کو او په شپه هم دغه د شپې په موندې کې په یا د باندې برته یو تقریبا نیم قرآن کریم په دیخامهخه د الله رب العالمین دغه کتاب لستو پورې اس کې یو ورځې یو څوک لري د دې خاطره منسکاو وعليكم السلام ورحمۃ الله یو ورځې یو څوک لري د دې خاطره منسکاو نو عرت ابن زبير هغه منزلک زرزر وک نو عرت ابن زبير ټول چې تاسو کوم حاجت نشته د الله تعالی نه وغوړي دمر زر دې دار منس خلاص کو دا سي 33 شي دغه دغه تابعي او أه یورش د عبد الله بن زبیر أه رضی الله تعالی عنه غواقعه ور سره مشهور ده بلکې د زبیر من العوام رضی الله تعالی عنه سره چې دا غه پدې وجود کې چې کوم دغهو په غو کې بیلوبې او داو چې بیا وایي د زبیر رضی الله عنه په وخت کې د زبیر رضی الله تعالی عنه خو دومره علم حاصل نکو خو بلکې د عائشې رضی الله تعالی عنها او لګ وخت زبیر رضی الله عنه هم درنګ د دا دغه وخت کې کوم مشهور علما او الله بن عمر او داغونه د علم حاصل کو او ډیر یو فقوال الله تعالی ور کړ دا غي دا او مشوره واقع ده هغه چې یو وخت او ادا بده کې هم بده هم درادت کې چې د دین او دنیا یعنی خلافت بچایي او علما کرام د یو بل نه جدا کېږي یو روز د مشق تروان شو چې د وريد ابن عبد المریک خواته راشي او سره وا او خبر یو زی ور سره را محمد پنام باندې دا چې کړه تل بل لاره باندې یوزې ته ورسېدل چاغزی تا او د قرا ورته ویل کیږي ال ته چور سېدل نو د دی د خپې باندې مرزورهږي چاغه مرز طویل کیږي اکیله یعنی هغه مرز چې د جسم خوري او هغه د یوز نه بلت سرهایت کې د څومره وخت ور باندې تیریږي نو د چکل را ورسېدو قصرتا د عبد الله د ولید بن عبد الملك قصرت را ورسېدو نو ال ته ورته ډاکټرانو ویل چې داستا خپل تر کوم ځای پورې دغه كلمه رس خړلې دا مونږه قتکاو نو همغه چې دې ورته دغه و کوڅه سیده تاسو کټکوي د دینه غیر چې برز چار نه وي کټه که خبر نه ده در الحمدلته د دې بستر باندې پروت دی د ډاکټرانو ته چې د دې زی محمد چې کوم دی هغه بهر د دې امیر په دې قصر کې اسونه دی په غو سره لوبي کوي یو دغه کوي نو یو ار اس چې کومو هغه په لته باندې او, او همغه اغل توفات شو ثورط ابن زبیر لا پکټ باندې پروت دی اخر قرتراغ لورته وی چې مونږ بتاله او صدوی درکو چتنه ششی او مونږ درل د پکټ کو زکه چې تنه شنه شې نو د پکټ کور ګران کردې او هغه وخت که خپه په عرب باندې کټ کې در نورڅومنه نو هغه ورتهل چنه زه تاسو ته دنه اسان علاج دروخم او هغه علاج دا دی چې زبا الله اکبرم الله تعالی ذکر وکوم زپه پدینه بوګم تاس چې ما سره څه کوي زپه الله تعالی عبادت او دا ذکر کوم یو روایت کراځي ورتهل چې زو لمنز کوم او یو روایت کراځي چې زپه الله تعالی تکبیر او استغفار ویم تاس مخ پکټ کې زوبر بند پویګم او یو بل دغه کراځي چې ورتهل چې نه مونږ به درړه د شراب یو کاس درکو چې تنه ششی هغه په ډیر کله کې باندې دا رد کړچنه حرام دي د لپاره زنه شم استعمال اوري او به ورته ویل چې موږ به دې ونی سوچ نه خوځي غوړ تر چې دیتم ضرورت نشته ځد الله تعالی ذکر او عبادت کوم زه به په هیڅ باندې نه پويګم همغه و چې او بل روایت کړی چې ولید ابن عبدالملک هم په دغه د مجلس کې نا سوچ د خپل کټکوله خوغه د نور ملمنو سره مصرفو د خپل ذکر کوو چې غوې د خپل کټکوله په عرب باندې او هیڅ اغه आवाज هم دخلی نه وینيستو اغه आवाज هم دخلی نه وینيستو چې ا هغه کې یا بل <سؤال> دغه کې او کله <سؤال> چې بیا هغه وخ سره هغه داو چې علاج دا د کمزې چې کټ کو چا غو بیا ور باندې ګرم تیل اڑول <سؤال> چا زخم روغ شي نو کله چې هغه بوې عبدالم <سؤال> الاولی د عبدالمرک بندرغه نه اخی ویل چې ادا د څه شی بوې د ورته ویل چې د هغه د خپل برته پټې کړه او د هغه تیر مر باندې وڑول نه اخی ویل چې د دی غونډې عبادت کوم ک یکسمه چیرته په دنیا کې دل لري حتی درځ عبدالمرکب نیمروان به وین کڅوغ وړي چې ژوندې انسان چې پس مکه باندې ګرځي جنتی دنه عورتم د زبيرته دی ګوري چې دا د الله تعالی هغه باندې ده کړې چې داغه د خپل کټ کړه په کوم له لوخه چې دا خپل وا هغه ورته کړې د کړې چې دا وښ کراغو دکې کړې چې خپلله د تیر پیړون دغه وقته به وشه شو څکلا را پاتې دروځ هم اخلي پاک کړي چې د خبرخ په وری در نو ویل چې قسم پاله څو یو ورځ هم په دښبان چرته حرام تنهم تله زما صرف دښ په باندې تل جمعه تو او د الله رب العالمین عبادت ته بس او بس دا د الله تعالی رضا او د الله تعالی قدر د موږ ور باندې رضا ده نو ابولید بن عبد الملك ور تراغه او چې اعزيك فی رجلک استا تاسیا کوم تسلی در کوم ستاخ په باره کې هغه ورتویل چې الحمدلله ان للہ و ان الیہ راجعون په دې باندې دلتله نو موږ رازیو ده الله تعالی قضا اوقدر ده نو به ورتویل چې عزیک په ابنک ستاغه ذيبه را کوم تا تعزيه کو تسلي درته درکو ناغه به تاسو کوچ پزيمه ته چلشه او چې دغه شانته لوبي کوری ده اسونو سره او ما سره وفات شو نو هغه جذپه دې مونږ نکړې صبر وکړه رب العالمین ته ویل چې الحمدلله ان للہ و ان الیہ رجعون او هغه مشوره مقولې به ورته الله تعالی مال څلور اندام راکړو او الله تعالی تاسو ډیر شکر ګزارم یو اندام ترانه برت واغستو د 12 سنه دوخ په یو درانه برت واغستو او په څلور بچند راکړو او یو درانه برت واغستو زستانه پدې باندې راځيم او شکر ګزارم او به یو بل روایت ګرځي چې و بچي و خو دا غيور روایت کوي نو څلور ذکر کړي نو د عروه بن زبير هغه علم او د هغه فقہ عبادت او د هغه صبر په دغه محنت کې او د هغه وخت د بچا سره یا دغه وخت حکام سره د هغه اخلاق او رویه داس موږ دا سست پر وړ ډېر غټ درس ته پدیکې الله رب العالمین دې من غو تاسو را پدی زمونیک هم دغه توفیق راکې د غالم کرامو غثیرت او په غو بند عمل کول ته توفیق منغو تاسو درایک وصلی الله وسلم علی خیر خلق محمد وال وصحبه اجمعین الله رب العالمین دی شیخ سولهجر ورکی چې دمره یو عظیم شخصیت اور ابن زبیر رحمه الله دا غی بار کې من غو تاسو دلخاسته معلومات راکلو زبر دمره ویم چې مدینه منوره کې لږ تابعین دا شي و چې هغه ته په هر مساله کې هغه ته رجوع کېده نو په هغه لاسو کې به و کسان دا شي چې هغه ډېر خاص اهمیت ول او هغه د خلکو مرجع و هغه ته به خلکو رجوع کوله په مشکلاتو کې کوم دینی مشکل بچا ته پیدا شو هغه لوراتلو اغه وکاسان چي دي اغه په يو بيت کې راجم دي اغه دا دي چې اذا قيل من في العلم سبعه ابحر روايتهم ليست عن العلم خارجه فقلهم عبيد الله عروه قاسم سعيد ابو بكر سليمان خارجه چې ګره دا تاسو چا نه وشه چې د علم هغه و غړت علما هغه څوک دی هغه و غړت درياونه د علم هغه څوک څوک دی نو چې دا غوی علم چینه نو بي دليل نه دي اغي خبره بي دليل نه ده نو تو تو وي و چې هغه وکاسان دي چې هغه عو بيد الله او عروه بن زبير قاسم او سعيد بن مسيب ابو بکر سليمان او خارجه بن زيد دا وکاسان هغه کسانو چې غوی مديني کې هغه ته منتهل علم هغه ته رسوله نو الله رب العالمين دي دا <سؤال> کوم خبري چې شیخ سبوکلي په دې موږ الله تعالی <سؤال> مين د عمل کو تل توفيق را کړي چې دغه شانتومګم چې متقوا او زهو د دینداری پیدا شي او د الله تعالی مين دین طرف ته مخ کو او د الله تعالی مين دینیت کو صلی الله وسلم وبارك وعلې محمد وعلى اله وصحبه اجمعين کرا غلي مسلمان دی او بل روړ دی دوی هر یو د بل غم خور دی د دوی مال ویني عزت د حرام شريعت شرواي کړي روري ها هوا تضمنا هم دردي